په افغانستان کې د مرګرو ملتونو مرستندوی دفتر یا یونامه په خبر پاڼه کې ویلي چې ترهګر په دې وروستیو کې او په خپلو بریدونو کې ملکي وګړو ته مرګ ژوبله اړوي. د خبر پاڼې له مخې هر هغه برید چې ملکیانو ته پکې مرګ ژوبله اوړي د کرکې وړ دی. مرګرو ملتونو دا بریدونه قساوت بللي او ټینګار یې کړی چې دې بریدونو ترسره کوونکو سره د محاسبې لپاره به یې ټولې هڅې ترسره شي. بلخوا ارګ بیا د یو خبر پاڼې په خپرولو سره ویلي چې ولسمشر د ننګرهار اوسیدونکو ته د بشپړ امنیت تامین ډاډ ورکوي. د ده په خبر افغان امنیتي ځواکونو ته لارښوونه شوې چې ژر تر ژره په دغه ولایت کې د ترهګر ځالې په نښه کړي او دغه ښار ته امنیت راولي.